لكيو ملاو اغبا وازونا كول تقريرونا بي كول دنيا بي جرولا خندولا لويا دنيا با ورطناستا واو چه كور تبراغه نو بيا بي خزي ورطا دا شرابو کٹوره تیار کرده آغا به اوس کلو ټولش په بدیم غړې دو خزا به امزان تا غړو یو بزرگ پلار تیرې ده دې لګیا دې تقریر کوي خلق لودلو یا دنیا ورته ناست ده وا بزرگ چې څو وخت یو کتنو په دې مجلس باندې رحمت نه وره ډېر سات ولاړو حیرانو چې دا دومره ښه مجلس دی جماعت دی دین پکې بیانېږي او په دې مجلس رحمت نه ورېږي چې دا چل څه دی نو د ده کور ته لاړو دروازه کې ولاړ دی ښځې ورته خیر راولېږلو څه چې زمونږ د ملک رواج دی اوړه واخله یا پیسې واخله دوی نالم پیسې والا نالم روټۍ خورې نه نو سله ولاړې ویلې بیبي یو تپوس کوم که صحیح جواب دې راکړې ویلې څه وی ستا د دې مېړه څه عمل دی ما د مېړه څه عمل دی هغه دی لګیا دی جومات کې کنه ورته نه د کور عمل به راته خی اغا پوی شو چې دا څوک الله والا بزرگ دی ورته فقیر سه دی چې څه وخت کې راشي د خپل زیرو بم نه دا کټوری ورته ما تیار کړي دا اوس کی او دا باجه دا باجه راوالي دی باجه غږی او ټوله شپه زه ورته ګډېږم ده وویلې فوی دا په دې مجلس چې رحمت نه ورېدو نو وجه یې دا وه ځکه مولانا روم ویلي دي چې واعظا چو جلوه به محراب و منبر مې کند واعظا چو جلوه به محراب و منبر مې کند چون بخلوت می روان آکار دیگر می کند اوی وائزان پا منبر و پا محراب بانی سے جل وگر گی دحسی لگی آئی زمکی و اسمانو نا جنگی ہو خلق نی سے لوٹ پا لوٹ کئی ہے لیکن چون بخلوت می روان آکار دیگر می کند چې خلوت ته لاړ شي بیا بیا بل سکه عزیزانو یو وخت داسې و چې زما ذهنم د هلکوالي زمانه کې دا نه منله چې یاره داسې به څوک داسې کوي اوس مې ومنل په دې محراب او منبر جلوګرۍ نه بعد دا خلق ټوله شپه ویسیار ته ناست دمتوب او کنجرتوب ته ناست نو اس میں یقین راغ ہے چھے دا خبرہ آ بزرگ ٹک کرے او دا مولانا روم خبرہ خوب یاد سندان گزار دے نو دا خبرہ چرتا غلط نو زما عزیزانو آغا فقیر ورتا ہوئے چھے دے چھوئی چھے چھوئی چھے تاتوئی چھے کٹورے راوالا وے دے راتوئی چھے راوالا آغا کٹورے خدای غفور و رحیم دے عفو بوکی ویل خدا چی بیگال راشی او تا تاوی چی راوالا کٹورے خدای غفور و رحیم دے عفو بوکی نو تاور تاوی غفور و رحیم خدای خو قهار و جبارم دے غفور و رحیم خدای خو ان بطش ربک لشدیدم دے اللہو یہ حبیب زمان نیول داسی دی چی یو زل پا کسو کراشی
بیا د دنیا یو طاقت را نخلاصولې نه نو تور توای چې غفور و رحیم خدای خو قهار و جبارم ده او ان ربک بطش لشد ربک لشدیدم ده ولی خا چې بیګال دې راغې خلق رسخت کړ ورورا کټوره خدای غفور و رحیم ول خزه ورتل سړی خبره اور خدای غفور و رحیم ده خو قهار و جبارم ده ان بطش ربک لشدیدم ده ول ها آ کٹورے پدا زمکو اولیاء اللہ توبہ و سجدہ پرے و تو معافی ہو خبر اخلاص ہے سمیاش دو درے تیرے شوے آ فقیر بیا پلار روان دے بیا لگیا دے تقریر کئی فقیر جی آسمان توکت دا اللہ کروڑونا و ربونا رحمتونا پیرا ون بیا ایک اور تلار و دروازہ کے ادرے بی بیرالا سو ہے فقیرہ ویل زماغ فقیرم آکارو شو ویل کار خدا سے او شو چیز در توسو ہے اس چیز در جماعت نراشی تولش پا زم پا منزو درولے مو پخپلم خدای تا پسج دو پرود تولش پا زم جارمو دیم خدای تا جارم زما عزیزانو دا چاچی خپل اندرون صفاوی اندرون پاکی داغ خبرہ پا خدای قسم دا غشی گزار او دا گولای گزار چه شده چه پچا ننوزی دا غ خبره دا غشی او دا گولای نزیاد تیزا پسری ننو دا زمان خبری چه خلق دا سرو نگنی دا غی وجه دادا چه وی نم داستا او دا بلخلم زان توایم خپا نشه کمی نم واغستوستا زمان خپل اندرون پلی تو مردار شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ زمانہ وان دا ڈیرلوی سڑے وان دا دکلی کی اوڈمہ وان آگے با 500 روپے دیا اوش پی آگستی چاہ بچے ورسر اشپا تیرولا 500 روپے دیا خلق والرالوی سیب دا ہو غرک شو دا دے بیڑا غرک شد دا 500 روپے خلق کورونا خرسائی سوک پٹی گانا کئی سوک زمکی گانا کئی لیکن پختانوں کی عام روای دزوی وعدہ دے اگر پارا پٹے گانا کئی مینا گانا کئی چڑھ مرانو علیم ستر گئی ٹیٹی گی پا پی خور کے دے چھ وعدہی سیبا چھ پولیس بینڈ رانو والے یا فوجی بینڈ رانو والے یا دا بارڈر والا دا زناور بچی دا دغو بینڈ رانو والے سیبا بیاد ستر گئی ٹیٹی تاسو خیال را کلو کی چھ ڈمہ رانو والے بیاد ستر گئی ٹیٹی گی دا خز ستر گئی ٹیٹی گی ستا ٹیٹی گی تاسو خیال را نو اب شیخ جنید بغدادی تا خلق ہوئی چھ بیڑا دے خلق و غرکش اخو تبعی جوڑا دا شیخ جنید بغدادی ہوئے خوا خلق دا سی جہاد دیتا ہوئی انسداد دا جرائموں دیتا ہوئی جواب ورولے گلو خپل شیخ چاڑے میں تو آیا چھ بیگالا تا کور تب شیخ جنید بغدادی رازی چھ بل چانا پیسے وانا لی شیخ چھ ورہ گیا اڈے میں ورتل چھ سما کور کی شیخ جنید بغدادی سکے پیر دے بزرگ دے ویب نور خبر پریدہ پیسے با 500 روپے لے او شیخ جنید بغدادی بس تا کور کش پتے رہی نل دے رہا دمم پا حیبت تا چھ بیڑا یا گھر کش دا دم رب بزرگ و پیر و دنیا منلو والا کنے دے پا نو ما خام ما سوتن منزو شو شیخ جنید بغدادی شیخان ورسر دیو دڑمی کور تروا اسے دے دا شیخ جنید بغدادی دی ایمان تاو گورا چھ دے خبر تا نگوری چھ زد دڑمی کور تا زم دا خلق پت سوئی استاسو پا ایمانو ہے چھ پا اخبار کے راشی چھ سباب دے بجلگر ملا دے پلانے ڈمی کورتے زی استاسو بچو ہے یعنی استاسو دا سرونہ بداو امانی چھ دا مولانا سیب چر تا تقریر کولو لولا زی
نو اخبار بلاس کی والے راشا کنا راش او بیا دا سربزن تلا کی چری چدا مائے پرتگونا پا پاسمان کے جنڈا کڑی دی دا غلا خوب یو لویا موقع پا لاس ورش پرون رات یو خان وی وی اخترم کلا کرو مال اختر ویلا مال پرون ہو کنا پرون نو نو دیو خزم یو زیلی دلی ویل پرون کم زی اخترو مال پرون اخترو کنا ویل کم زی مال آغا صدر نچه صدر پول باندې زو ته سره یو ځای شو مال تا سره اختر ناس نه اوس بس داسې شو چې ساعت یې ووته ویل نه نه دي هسې تپوس مې کول مال ما پسې وویلې که نه پرون اختر وکړه بیا کی راته ته ما ته وی اختر دی که نه دا زمونږ ملک دی دا د دې خلکو حال دا به د چا ذهن ومني اس شیخ جنید بغدادی دیتا نگوری چه دا خلق بسوئی چه دا لکونا و زرگونا دنیا مریدان دی او دیده دمی کورتا جی نا التا غرز نفس نو غرز نفس نو غرز دیو انسان بچکولو دا گنانا اگر که زمان نفس پا کتباش خدا انسان دی دا گنانا بچ کورتا ورا گیا پیسے ور کرے ویل بی بی خبر آوا ورا دا پیسے پا کم شرط آلے وی سیب پدیش پاکی با زما زان تا تا وقف تا چه سوی زبا ویم چه خج ویل نا خوبا نکے وی نا با شیخان رسخت کو دے دن نلارو دروازے بند چه دن نلارو اڈمی تاوی چی بی بی داس چل دے چه دا سی پیر گندے ما صفائی زیادا خواہو تا لارش لگاو جا اولام باو پاکی جامی واغندو بیاراش ولدرخ لارا ویلم بل پاک جامعه واغسته وراله ورته وی بی بی ستاو زما خو ټوله شپه دا خبرې بکو خو زه داسې پیر غوندې یمه منځونه مې ډېر خوښ دي نو یو دوه رکاته به توکي یو دوه به زه وکړم بیا به نورې خبرې کوم ویل ډېره دمه یې په مانځه ودروله چې په مانځه یې ودروله شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نیت پہ اتڑلو قبلے تے دے مخ کو پمانزے ہو او دے پخپلا اس آسمان تا گوری او خدای تا وائی چے ہر چی کردم بود آخر کردمش از زنا سو نماز آوردمش ہر چی کردم بود آخر کردمش از زنا سوء نماز آوردمش بس رجوع قلب ہی کار ترا قلبها قلب تو فعل مصطفی اے پروردگارا زما خودم رکارو چد دے ڈم کار زناو دام د زنا نرونی واو رام وستتا تم ادرولا اس دین مخ کے زما کار داو چه دا سی ہیلا ہوا جا میں جوڑ اکڑا چه دا ڈم ہمیں دا زنا نراما نکڑا او تا تا میں اس دین مخ کے پس رجوع قلب ہی کار ترا قلبہا قلب تو فیل مصطفی اے اللہ دا دیزڑن د گناہ نہ بندول او زان سر تعلق جوڑول خدایا دا زما کار نہ دے داستا کار دے اے اللہ دے جناب محمد الرسول اللہ پا خاطر خدایا دے دے ڈمے دے زنا نزل تور کا او زان سر تعلق جوڑ کا چی دا الفاظ آڈمے واورے دا بے ہوش تر سبا پورے بے ہوش پرتاوا سہر چی پوش کرالا نو دا شیخ جنید بغدادی پلاس بیعتو کو او توبہ یویستا چی مڑا کیدنو دا خپل وقت لویا ولی او بزرگا وا تاسو خیال را گئی چی عرض میں داو چی دا اولیاؤ دا بزرگانو کار دائی دا خدای مخلوق دا گناہ نا بچ کو و اولیاؤ بزرگان دا زمان دا زمانے گنکا پان نا
دا زمون زمانه گن کپان نه جدا ځان ته بڑی سی ساتری چې د مخ کې تیر شي تا ته ورشه دواتی والا دوا حضرت جینا دوا والا دا گن کپان دی او دا د جیبونو گن کپان دی اولیاء درته ہے اولیاء اولیاء دا نفس ده نفس نفس قرآن کې درې قسمه راغلي نفس اماره نفس لوامه نفس مطمئنه دا نفس ده دا باقاعده د انسان غوندې خبرې کوي دا اولیاء سره استا خدای پر تاسو پیژنئ نه چې نفس څه ته وایي تاسو نفس چې دی د تشو متیازو دې شي ته وایي نه اوس مې خراب ته وایي چې نه اوس دغې شي ته وایي نفس ته پیژنئ نفس درې قسمه نفس اماره نفس لوامه نفس مطمئنه بیا دا نفس په هر شکل کې متشکل شي او د انسان په شان خبرې کوي سړی سره خبرې د نفس بزرگ ته وایي چې کلا را باندې وخوره کلا کلا پیژنئ پانچی دا خپې جنگیرپورې وغیرہ کې چې سرونه خپې دا ډېر غوړ شی بزرگ ورته ویل سبا به در باندې وخوره چې سبا به شوه نفس به ورته بیا وایي چې ځکن ویل نن نه سبا اولس کاله تیر اولس کاله اوله ورځ نفس ورته وایي چې په ما پانچې وخوره او دی ورته وایي چې سبا به در نو نفس ورته څه وایي چې هر شبې گویم که فردا ترکنی سودا کنم هر شبې گویم که فردا ترکنی سودا کنم باز چو فردا شود امروز را فردا کنم ظالم ار ورځ وایي چې سبا بله ورځ بیا وایي چې اولس کاله تیر تاسو وایئ په ایمان چې مونږ ته نفس کوم فرمایي شو کې اولس منټ هم پرې نه تېرو او منډه کوو داس اولس منټه ابوزرګ دی د نفس فرمایش کله غواړي پانچې اولس کاله آخر ورته نفس وایي چې خدای دې زما بنیاد وباس چې زه تا نه پانچې غواړم بس وی نه منې کېږي وی نه وی راځه چې در باندې وخورم جنگیر پورې ته بوتلې چې تلې دي پانچې خوړلې دي پانچې ډېر قوي او غوړ شی چې شپه شوې ده نفس ورته ویلې دي چې زه اوس چرته د زنا بندوبست کوه دې بزرګ ورته ویل چې حرامي ما چې ته اولس کاله ستا اړه چولې و اولس کاله زه په تا پوه یم چې ستا ټولې ارادې پلیتې او مردارې او پلیت وی او پلیت اراده دی اوس خامخا مې نه پرېږدې ویل بالکل چرته بزې او کمی ښځې سره به شپه تېرې بزرګ ویل راځه یو دمې کور ته تلي هغې ته وی بیبي کور کې خو دې شپه تېروم پیسې واله هر څومره چې ال خو په یو شرط وی څه وی زه چې ستا د کوره سهار وځم نو ته به د دې پاس بلخانې نه چغې کې چې و خلکه راشئ راشئ وګورئ دا پیر او دا بزرګ بېګا یې زما کور کې شپه تېره کړې دا چغې به کړي هغې ویي چې دا خو شرم ویل ما وعده به راسره ویل ډېره ښه پیسې ورکړي وی زه ته خپل ځای کې چېرته الله الله کوه او زه به خپل ځای کې خو چې ساروځم نو ته د پاس نه چغې ډمو بازار خو په بازار کې که چې سار دی راوتی دی او پاس نه دې ډمې چغې کړي چې راشئ خلقه وګورئ دا پیر او دا بزرګ ویل بېګا یې زما کور کې شپه تېره کړې د بازار خلق وروره ستاسو غوندې ورپسې الله دوا دوا په کاڼو په سوټو په خشڼو باندې صاحبه دې مخکې او دا خلق ورپسې او بېړه دې غر کړه شپیره دا دې څه وکړه د ډمې کور
لاړو یو بیابان کې کېناست اوس خان دي دا نفس ورته وي دی ورته نفس ته وایي چې څنګه خوند یې درکړو نفس ورته ویل زما دې زهر شي هغه پانچې چې ما خوړلې وې په شرمونو دی وشرمول نفس ورته ویل چې ستا یاد یې چې بیا د پانچو نامه وانلې بیا به غواړې پانچې خو په دې مې پوه کړه نفسه چې دا ټول بدن دې نشته او خالي سر دې شته خبرې کوي نو دې نفس ورته وایي چې ټول بدن مې ځکه نشته چې تا اوولس کاله زه اوږې ساتلی وم او زما تمنا دې نه پوره کوله نو په دې اوولس کاله کې زما دا بدن ټول ویلي شوی وو